اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زموږ د CCNA 14 نمبر لیکچر کې د ویلینز شپږم نمبر حصہ ده، شپږم پارت دی او دا زموږ د ویلینز لاست لیکچر دی چې په دې کې موږ په لیر 3 سویچ باندې ډیفرنٹ ویلینز کمیونیکیشن کو ویلینز به جوړو. نو دا زموږ اخیری لیکچر دی د ویلینز او بس ته ویلینز چې کوم د CCNA لیول باندې موږ ویل نو هغه کې موږ ډیر زیات نالج ګین کو دا ما د CCNP لیول تاسو ته ویلینز چې کوم دی هغه جوړ کړو. نو دا زمونږ اخیری لیکچر دی. نور ویلینز چې کوم دی دا زمونږ ختم شو په CCNA لیول باندې او راځو هغه کلاس ته ورځو چې په هغې باندې موږ وګورو چې موږ په دې کې څه کنفیګریشن کړی دی. آی پی سیناریو بیا زموږ سره کومه راځي؟ د آی پي دپاره داسې راځي که نه چې لکه دلته موږ آی پي سینډ کوو په انټرفیس که نه، لکه دلته زما سره اوس لیر 3 سویچ شو او د لیر 3 سویچ سره بس صرف یو سویچ دی 10 20 30 د دوی به ځانه نیټورک کې د دوی به ځانه د دوی ځانله دا راشه دا انټرفیس چې کوم دی داسې ته واړوه ټرنک ته او داسې ورسره بل کنیکټ کا هم ټرنک کا بل کنیکټ کا هم دغه کا دې سیټ نه ټرنک کا دې سیټ نه ټرنک کا دې سیټ دلته ورته پی سینډ دلته پی سینډ دلته پی سینډ کا دلته به یو ګیټ وی نه وشي دلته به دې ګیټ وی دلته به دې ګیټ وی خو عموما لکه آی پی ان څو داسې نه سینډ کې صرف سویچونه سره کنیکټ کړي دي چې هغه نارمل ویني چې کوم په نارمل طریقه باندې جوړ کړي په دې باندې په نارمل طریقه په دې باندې په نارمل طریقه په دې کې معمولی ولته کې کنفیګریشن آسان دی انستګرام کې نشته دی. بیا د ځان کیبل کنیکټ کا او هر یو سویچ نه با ډیټا زیات د کمیونیکیشن بکیږي نو بارډر باندې جوړیږي. راوټر کې کومه خلاص یو چې راوټر بدل یو سویچ سره کنیکټ ور د ټول سویچونو به ور سره کنیکټ ور ډیټا باندې په یو کیبل باندې اطلاع ال د باندې راوټر دا ټاون خدمت د باندې موږ له 3 سویچ دو له 3 سویچ سره د 2 سویچونو کنیکټ کړي په ډیټا کې موږ د ویلین جوړو او دا سیم ویلین د په ډیټا کې جوړو لکه معمولی باندې کنفیګریشن دا وکړو د بیا داسې کمیونیکیشن کې لکه څنګه راوټر فائدہ څه شو چې خو لوډ چې کوم دی هغه ویلین شو په یو راوټر کې ویلین باندې لوډ نه جوړیږي. په عام حالت کې کومه وځه سی وي غنه غدا نه دا کنیکټ دی دا کنیکټ دی خو دا لینک پیډ شو دا دوه وسه کوي راوټر د وسنګ زی یا په دې کې امانځنه سویچ خراب شو راوټر سره څنګه کمیونیکیشن کوي. او کومه غدا چې سیناریو جوړ کړو چې ملټیپل لینکس ته موږ بوزو په ملټیپل لینکس کې څه چلېږي چې د دې ډیټا کدا څه خرابي کې اثر باندې کدا بل خرابي کې اثر باندې پریوزي هر یو خپل کار کوي. نو عموما لیر 3 سویچونه چې کوم دي کنه دا زموږ سره یوز کیږي. زموږ سره ارګنایزیشن دی په دې ارګنایزیشن کې د 29 سویچونه چې کوم دي کنه دا ایکسس سویچ دی ته وایي دا د یوزر کمپیوټر ته سره کنیکټ دي لکه اوس دا روم دی یا یو لیب دی دا لیب کې تا کمپیوټر کې کنیکټ کړي دا به کوم سویچ سره کوي دا به ایکسس سره کنیکټ دي یو ایکسس د دې بلډینګ دی یو ایکسس د بل دی د بل دی د بل دا ټول ایکسس سویچونه دی ور سره کنیکټیوټي لپاره دی په لیر 3 سویچ باندې پیښ شي دا ډیسټریبیوشن دی وایي. زموږ سره لیر 3 سویچونه چې کوم دی دا په ډیسټریبیوشن لیر کې پراته دي او د ډیسټریبیوشن سره لکه ملټیپل وز زموږ د ټول السیت لازم دا کنیکټ شوی دا ایکسس کې څه دی نیټ هوم دی د دې په خپل کمپیوټر کې کنیکټ کیږي نه دی په خپل سویچ دی ته ایکسس سویچ وایي دا کمپیوټر سره کنیکټ دي خاطی خدا نوري کپیان دي په دې بلډینګ کې کنه د دې خپل کمپیوټر کې کنیکټ دي د سویچ سره خبرې کې دا خپلې اوس دا ټول او دا نیټورک چې کوم دی السیت لازم دی ورڅ د ځای ولا بچل کړي هر څړي به ځان نه ایکسس سویچ ور کړي یا وی دي تاسو چل کړي چې یا به کې ویلین جوړ کړي. لیټ سپوز موږ راځي کنسیډر کړو 24 نمبر پورت دی 24 کمپیوټر دې ته پرټی لا باندې کنیکټ شي 24 کمپیوټر دې خاص سره دی هغه کنیکټ 24 و دا ټول چې کوم دی باندې کې انټر ویلین راوټینګ کیږي دا په منځ کې وسیل کې دا بیا دی بل لیر سره کنیکټ شي هغه تاسو شی ویل شي ډیسټریبیوشن لیر ویل شي دا کوس موږ وی کنه دا یو سویچ دا ایکسس لیر کې دا چې کمپیوټر کنیکټ دی چا سره کنیکټ دی د ایکسس لیر سویچونو سره د ایکسس لیر کې کنیکټ دی دا په ایکسس لیر کې دی دا څه شی دی دا امپلایز کمپیوټر دا په ایکسس پورت کنیکټ دی دا د لیر 3 سویچ سره نه دا د لیر 2 سره دی دا چې کوم دی نو ته موږ څه شی ویل شو ایکسس لیر ویل شو او دا د ایکسس لیر ډیوایس دی په ایکسس لیر ډیوایس باندې موږ سره 2900 سیریز چې کوم سویچونه دی هغه بیا دا ټول 2900 سیریز چې کوم دی دا د السایت لازم یو میل سویچ دی دا به دې سره کنیکټ کینو دا به موږ سره لیر 3 سویچ دی ته ډیسټریبیوشن سویچ وایي دا ډیسټریبیوشن کوي کنه بیا وا السایت لازم دا مخ چې کوم دی چې ټاور دی چې ټاور سره دی خو سیټي ټاور دی سیټي ټاور سره دی خو ګولاجی دا دا ټول بلډینګونه کنیکټ کوي دا بیا په کور لیر باندې کنیکټ کیږي هغه لیر ته څه ویل شي دلته زموږ سره 4500 سیریز سویچونه پدې کې او 6500 سیریز سویچونه پدې کې زموږ سره هایر سویچونه ای چې په دې باندې ډیر زیات لوډي موږ به دا مثال درکو کنه دا ایکسس
ستا کور چې کوم میټر دی ته د بجلی د کوم کنیکشن در کړی دا میټر چې کوم دی دا ایکسس لیر کې ته لګیای بیا د ټول میټر یو ترانسفارمر سره نه کنیکټ دغه ډیسټریبیوشن لیر دی بیا د ټول ترانسفارمر د یو ګریډ سره نه کنیکټ دغه ګریډ چې کوم دی دغه کور لیر دی او دغه چې دا کور لرونه یو ګریډ ډبل سره کنیکټ دی بل ډبل سره کنیکټ دی هم دغه سیس د دې کمپیوټر نتورک کانسپټ دی سره دغه ډیسټریبیوشن کوم دی ډیسټریبیوشن لیر زموږ سره دا یو دی دا ایکسس لیر دی دا ډیسټریبیوشن لیر دی او بیا د ډیسټریبیوشن لیر چې کوم دی کور لیر غټ سویچ هغه د سویچ کنیکټ کړي هغه لیر کې سویچونه کور لیر کې غټ سویچونه پاورفل 6500 سیریز 4500 سیریز هغه دا ډیسټریبیوشن لیر سویچونه کنیکټ کړي او په ډیسټریبیوشن لیر کې سره لیر راغی او ورته په کور لیر کې هم لیر راغی کور لیر باندې کوم ډیوایس لګیدلی هغه په اپټیکل فایبر باندې لګیدلی ها راځو مونږه او دغه وو یو لیب به جوړ کړو نو موږ به سو سویچ راوالو دې ډیوایس سره شو دو سویچونه راوالم تاسو پر ایکټس په کې سلور راولې کار د ټول یو شانتي دی که یو سره بلم راولو ځم سیم طریقه ده خو صرف لیر 3 ګوره دلته به یو سویچ دی دا 3650 3550 هم پکې لیر 3 دی 3650 هم دا 3650 لیر ټیسټ دی دار علم چې څومره یو سیز نه وي هغه مرا غراله پاغي باندې کار وکړي دا دلته ونی سي راشي کېږي دا سمبل چینج دی نه لیر 3 سویچ سمبل چینج دی لیر 2 هغه چینج دی دې ته ملټي لیر سویچ هم وایي ملټي لیر مطلب دا چې دا د لیر 2 باندې کار کولای شي په لیر 3 باندې کار کولای شي ملټي لیر مطلب دا چې دا د نتورک لیر کار کوي د ډیټا لینک لیر کار کوي ها وز دا DS distribution switch شو او DS1 ورته ورکو دا distribution switch 1 دی مې به چې دا سينور زموږ سره کې دي شي اني ها راشي د دې سره سوګي د دې سره دا سوګي چې په کراس کیبل باندې دا کیبل دا کنیکټ کړي گیگا ایترنت 0/1 او دلته موږ راځو دا ټول گیگا ایترنت پورټونه دي نه او د سیکوینس هم زموږ سره بدللې د سیکوینس نمبر ته ګورئ 1/0/1 پدې کې زموږ سره 0/1 دی 0/2 دلته 1/0/1 پدې به چرته خبره وکړو چې دا سیکوینس ولې بدلیږي صحیح حساب دی پدې کې څه نمبر د سلاټي سپکې د پوټي سپکې د ماجولي دی باندې به ورځ ان شاء الله خبره وکړو خو اوس به تاسو څه کوئ چې په لیر 3 سویچ باندې ساتئ چې په لیر 3 سویچ باندې با تاسو سره کم انټرفیس تاسو ټرنک کوئ گیگا ایترنت 0/1 گیگا ایترنت 1/0/1 د دې لپاره گیگا ایترنت په 0/1 دلته ولګي او دلته به کم یو لګي 1/0/2 دلته ولګیدو په ایکسس سویچونو کې سیم ساتي خو په کور لیر کنیکټ کړی دي کور نه ډیسټریبیوشن سویچ کنیکټ کړي ډیسټریبیوشن کې بیا تاسو سیکوینس ساتي سیکوینس زره نه غلطيږي 1/0/3 دا غینه پس راشي دا زموږ سره چل وشو جوړول څه شي دي سو ویلن 10 ویلن 20 ویلن 30 امپلایز د لپاره شو او دا شو د ایچ آر د لپاره او دا شو د جی ایم د لپاره پتا سو ډیپند کوي چې څه دغه کوي د لپاره چې کوم کلاس 192.10.10.0/24 بدلته شي 192.20.0/24 او 192.168.30.0/24 داغه ما د ځان سره نوټ سو لیکل چې دا د سیزونه به جوړول غواړم دا ځان د اسانتیا د بر نور بده کې څه کار دی خادا لیر 2 سویچونه چې کوم دی بای ډیفالت د زموږ سره کنیکټ دی خو د پیکټری سره کې لیر 3 سویچ چې کوم دی کنه کدا موږ زوم ان کو دا شکل هم چینج دی او دا لیر 2 ګورئ دا به چینج دی نه دا داسې دی خا بای ډیفالت دا اني خو د لیر 3 سویچ چې کوم دی کنه دا اف نو ته بدل تراشي دا پاور سپلای دی نه دا پاور سپلای به دي چې د وګ نه ونی سی ورته ولګي او بل ورته هم ریډنډنسي لپاره لګوي کدا یو پیډ کې چې بده بل باندې زی نو کومن غرا شو دا وزم سره بوت کیږي ته بجلی نه نارمل 48 سپورت سویچ راځي دا ان او مطلب چې سویچ ورکو دا دوی ها دا 200 جوړ
څنګه تو نه او دا پاور سپلای نه پکې الریډي دې ته ضرورت نشته دا به کټر سره کې واسه یو قصه جوړه کړی دا یا مطلب دا چې دا پاور سپلای ته د بهر نم لګول شي لکه پاور سپلای پکې نه پدې کې لګي ها دا ماته وای اورا شو په لیر 2 باندې اول کارو کو لیر 3 د ورستره دا فاست فارورډ کو فاست فارورډ کو دلته لیر 1 لیر سوئچ 1 باندې کنفیګریشن کول لیکان ټي होस्ट नेम है S1 का यारा शाही दलता और तवर कई VLAN 10 नेम एम्प्लॉइज VLAN 20 GM नेम GM ना HR देखा ना VLAN 30 आर यो नंबर तवर कई VLAN 30 नेम है GM कई इन कई शो VLAN ब्रीफ दावा शो हाँ दल दरा शाही enable conft hostname s2 VLAN 10 name employees VLAN 20 name HR VLAN 30 name GM एग्जैक्ट को और इन कई राइट कई यदि चेंजेस में स्टोर करो राइट ठीक है enable conft hostname में s3 कई VLAN सजुड़ा वल्ली 10 name employees और VLAN 20 name HR शो VLAN 30 name the GM दा पारा शो हाँ दा एंड कई और दा राइट है बस पता है कि उस खबर ख़त्म शो बस चलो कई राबा शई अवल दा इंटरफेस जी कम दिया ट्रंक कई द इंटरफेस इस का वाला व्हाट ट्रंक वाला व्हाट इस का जी वाली मल्टीपल VLANs डेटा जी के 0/1 पटोरो की जा एक्सेस बनी बगी के 0/1 बनी कनेक्टिव इंटरफेस की के 0/1 स्विच पोर्ट मोड ट्रंक एंड कई राइट कई conft इंटरफेस की के 0/1 स्विच पोर्ट मोड ट्रंक एंड कई राइट 11 शई दलता conft इंटरफेस की के 0/1 स्विच पोर्ट मोड ट्रंक एंड कई राइट कई खावसरा शे लेयर 3 स्विच जम कर दे लेयर 3 स्विच बांधे बस चलो कई खा मंगा का पोर्ट ना खुलाई साइन ना कड़ा ना लेयर 2 बांधे VLAN हम जोड़ पड़ो शो VLAN ब्रीफ और पोर्ट नंबर लाने दी सेंड कर दो पोर्ट्स बाय सेंड इंटरफेस रेंज फास्ट 0/1 ना वाला 24 पोरे ना 2 पोरे दो बाय सेंड कोमा स्विच पोर्ट मोड एक्सेस का स्विच पोर्ट एक्सेस का VLAN 10 था एग्जिट इंटरफेस VLAN इंटरफेस रेंज फास्ट 0/3 ना वाला 4 पोरे स्विच पोर्ट मोड एक्सेस का स्विच पोर्ट एक्सेस का VLAN 20 था और इंटरफेस रेंज फास्ट 0/5 ना 6 पोरे स्विच पोर्ट मोड एक्सेस का VLAN 30 था इनको शो VLAN ब्रीफ 1 2 3 4 that's it all same configuration दे हाँ नो दा configuration زي یو سویچ تم تلی شما او په دې کې زه یو طریقه خیم کنه دا کم configuration چې موږ وکړو دا راوالی او د دې ټول یو شانتي انټرفیس دی یو شانتي VLANs دي کنه نو راشي د دې دا کم configuration دا سیټینګ موږ وکړو دا موږ کو کاپی और बरियल क्या हम कई बरियल स्विच क्या हम कई खासा दर तो उसके में कम कम कमांड्स पकार दे मतलब एक्चुअल कमांड्स पकार दे खा हाँ no da khama kha zaka ji command wata completely gei dalleri gei kam original command ya pakari تاسو ته اوس خیمه چې د دې زما څه مطلب دی خا دلته به او د دې نه به د اکچوال کمانډ صرف پرې دی ښه در زما اکچوال کمانډز به پرې دی
کنټرول سی ګوره چې زه دا لري کول غواړم کنه نو یو تیار ریموو کا یا کنټرول اف کا او دا کاپی کا دغه کمانډ کنټرول اف نه کنټرول اچ او ریپلیس د لپاره پکاريږي ښا پوینټ کا او ریپلیس کا زم ټول د سيزونه تی لري کا دغه لري شو دا کنفیګ ولا تیم لري کا کنټرول سی لاندې امټي پرې دی زه ورته یم چې دا سیس چرته نو هغه د لاندې چې ډټه کې ورکو دغه سره ریپلیس کوي کته امټي پرې نه دا ریموو کوي ریپلیس آل و زما سره څه شی وشو انټرفیس رینج فاسینټ 0 وای سوئچ پورټ موډ ایکسس کا سوئچ پورټ ایکسس کا ویلین 20 دا بیا ته ایگزیټ شه بیا سوئچ پورټ موډ ایکسس کا سوئچ پورټ ایکسس کا ویلین رینج مور کړه ویلین 20 دا بیا د نه ایگزیټ شه او بیا 5 6 سوئچ پورټ موډ ایکسس کا سوئچ پورټ ایکسس کا ویلین 30 تا او دغه نه پس انشا او ډبلیو درته ما چې رائټ ام کا دا کنټرول سی کا راځه دلته دا کوم سره شو ویلین بریف ورکو غنا نو دا سیم سیټینګ دی دلته غنا دغه کمانډز کا به کوي پرون به یو کوېسچن کړه و چې دا سم کولای شو نه نو شو ویلین بریف وسو ګورای غنا یو مرته دی سایل او غزا راشه مکانفټي او زه په دې ګلوبل کنفیګریشن موډ کې دا کمانډ پیس کما نه شو ویلین بریف و شو غوونه شو سیم سیټینګ دی غنا دا ټریکونه به ورسته راځي اول کمانډ یاد کړئ صرف چې کم سیم کنفیګریشن دی هغه کاپی کا ببل باندې پیسټ کوا پریل کپنیانو کې پس دا کنفیګریشن د ځان سره سٹور کدا نه دی چې ته په کپنی کې یو پیر ورننه وتی ته په انټرویو کې هایر شي دا نه چې کمانډ ته یاد وا دغه د لپاره کې نورو یوز کې نه بل ځای ته وینې څنګه کنفیګر کیږي کمانډ ځان سره په ټیکسټ فایل کې سٹور کا دا راوټینګ د لپاره دا کمانډ یې د لپاره دا دی سایت تلاړی ته څوک دا ویني چې ته په یادو باندې لیکې کینه ورته یو کمانډ له کاپی کا او پیسټ کا خبره ختمه ستا کار د کنفیګریشن سایت جوړ سایت کنیکټ کول کته په یادو کې کده کتاب نه لګي او کده د کاپی کې او پیسټ کې نه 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 صرف انټرویو کې ورننه وتلی پدا باندې تاسو نه دي خامخا خو چې تاسو په کې وخت خوشي کنه دا به تاسو دا سیدی کوي لکه اسی کب بدر تخکاری خدا په کې هم کولای شي دا سره ټایم د پچ کول لپاره زه به یو یوزر انټرفیس رینج څومره ګوره یو نه کاپی مو واغسته پیسټ کوا دا وسه کې شوی دا ټیبل تراشه په دې باندې پیسټ کا په یو کمانډ باندې ورسه شو ویلین بریف کا یو مرته دی سین سنیشته دلته کنه چې زه دا کمانډز ورکم پای کې په سوئچ 1 کې مالي کړی چې د دې پورټ نه واره دی پور یو ته سین کده بل نو دغه سیز رواکا راشه هغه فیس کا کم کمانډ دی اورې یو رائټ کلیک او پیسټ کا شو ویلین بریف په دې باندې مخه سره اپلای شو ویډیو پر یو ویا شي ها سره دې دا کوم چې دا باندې نمبر 1 سوئچ نمبر 2 3 دا خو دې خپل چې په سوئچ باندې کلیک کوو هغه چې وکړي کنه هغه خپل نوم په بای ډیفالت کړي نه نوم نه د نوم کنفیګریشن باندې دی راغسته ما صرف د انټرفیس او د اسایمنټ کنفیګریشن راغسته ټوټل مینه دی اپلای کړي کم کمانډز پکارو د انټرفیس ایکسس کو ویلین نو ته اساین کا سیم ویلینز دی په ټولو کې او سیم پټونه سیم ویلینز ته اساین کول دي نو ټول کنفیګریشن یو شانتی نه دی د دیوانو اوس نه مکمل مینه دی راغسته صرف د ویلینز ته د پټونه د اسایمنټ دغه مې راغسته ها دا غوښ شو ویلین بریف دغه اساین شو وسره زومنګا په دې باندې کنفیګریشن اوس پکار دی او دغه ته موږ کمپیوټر راوړو دا ماته وی غي انیشل ډایلاګ باکس یې کولاو کړی دی دا سی ویزټ باندې کنفیګر کول غواړي زم نه نو انیبل کانفی وشو اوس نه ورته څه شي ورکا ډیسټریبیوشن سوئچ ډیش 1 اني نیم ورکای چې تاسو ته اساني فیوچر کې ښه د دې نه بعد وسه چل کول غواړي چې کم ویلینز سره جوړ دي دلته 10 20 30 دا ویلین صرف جوړ کوي یو کوټه مرته مې سین غوښ دا ویلین زموږ سره صرف په ډیټابیس کې پراته وي یس سر صحیح ده او د هر ویلین ته بیا موږ لیر 3 ویلینز اوس جوړو اوس به ګورئ ډو شو ویلین بریف کمانډ ورکا ویلین زموږ سره باندې کې شته یو ویلین د ډیفالت ټول پورټونه اساین دي خاطر زموږ سره څه شي دي ویلینز نشته کنه نو را به شي موږ به کمانډ ورکو ویلین 10 کنوم ورکول غواړي ورکا کنه ورکول غواړي مو ورکا خو خبره ده چې ورکی چې پته مونږ ته لګي نور صرف ته دی ویلین دا ډیټابیس کې سره ویلین پروتي بس لکه څنګه چې موږ پرون نیټ ویلین جوړ کړو چې په ډیټابیس کې دی پروتي نور دې سکار نه کوي د منیجمنت ویلین او بس ډیټابیس کې پروتي پورټ ورته به سین کوم دا خبره ده ویلین 10 نیم چې کوم دی د امپلایز د پاره دی ویلین 20 نیم اچ ار ویلین 30 نیم جیم خبره ختمه د هر ویلین لوس لیر 3 ویلین جوړول دي دا خو لیر 2 جوړ شو کنه انټرفیس ویلین څه شي دی 10 دا 10 د لپاره 10 جوړ شو
آی پی اډرس ورته ورکړه ګیټ وی ولې څه شي هغه سب انټرفیس باندې چې به می ساين کوو پته ده درته 192.168.10.1 255.255.255.0 انکپسولیشن ضرورت نشته دی ته په خپل باندې پته لګی چې کله ټرنک شي کنه دا په ټرنک الټا ټیګینګ کوي دا دوه سیټونه به ټرنک کوم لیکس سویچ نه ټرنک شو دا ډیسټریبیوشن نه ټرنک کو د دې سیټ نه ټرنک کو د دې سیټ نه ټرنک کو دی ته پته ده په خپل باندې ټیګونه لګی راوټر ته خو اړه پته نه راوټر ته موږ سپیسیفیک سب انټرفیس جوړول هغه کې مرتبه چې بده انټرفیس بتا ته دا ډیټا راځي کبه دې سب انټرفیس باندې دا ډیټا راتلنګ دا بده 10 دا بده 20 دا بده 30 هغه ته مو خو ته ته خو ضرورت نشي صرف ټرنک کې آسان دا کوی کې بخپلا خداغه جوړ شو انټرفیس ویلین 20 10 لا انټرفیس جوړ شي اوس 20 لا جوړول دي آی پی ایڈریس څه شي دی 192.168.20.255.255.255.0 السلام علیکم وعلیکم السلام ویلین درلم دو کمانډز دی او درلم دا 30 شو او آی پی ایڈریس 192.168.30.1 دا به ټولو کمپیوټرو په ګیټ وی کې ویږي څنګه چې به دا راوټر ډیفالت ګیټ وی کنه دا سیده لیر 3 سویچ هم دی دا به ټولو سویچونو د سویچونو د راوټر په ډیفالت ګیټ وی کې درلم ځخه خاط درلم یا موږ څه کمانډ ورکو دا جوړ شو راشه شو ویلین بریف دا ویلین جوړ دی دا جوړ دی پوټونه باندې سین کوي دا لیر 2 ویلینز دي د دې لپاره لیر 3 قتل غواړم نو شو انټرفیس بریف کمانډ ورکړئ شو آی پی انټرفیس بریف نو دی به ما ته وخی دا یو ویلین دی دا بل ویلین دی دا لیر 2 ویلین لپاره لیر 3 د خار یو ته آی پی سین کړي په لیر 2 ویلین آی پی نشم سین کولای لیر 3 باندې مونږ یې سین کوو دي ته اس وی آی وای سویچ ورچوال انټرفیسز وای دته اس وی آی انټرفیسز وای پر راوټر مونږ سب انټرفیس جوړاو په لیر 3 سویچ مونږ اس وی آی انټرفیس جوړاو سویچ ورچوال انټرفیس دا په سویچ کې ورچوال انټرفیسز دي ها دا وشو وس دی راوټینګ ماونټینګ نشي کولای دومره کنفیګریشن مو کو په دې لیر 3 سویچ باندې بای ډیفالت راوټینګ نه انیبل نو په دې باندې موږ کمانډ ورکو کانکټي آی پی راوټینګ بس آی پی راوټینګ کوا لیر 3 سویچ ویلین جوړ شو لیر 2 ولا جوړ شو لیر 3 ولا جوړ شو راوټینګ انیبل شو خبره ختمه نور بګي اس نشتا دغه په لیر 3 سویچ باندې ویلین جوړول خو وس راشي دا انټرفیس ټرانک کوي نو ماته وسه پته لګی چې فرست انټرفیس سنوم دی د سیکنډ سره د تھرد سره نو راشي دا نمبر چې کوم دی شو آی پی انټرفیس بریف ورکړي ښا چې 1 ته ورننه وزم نو د 1 د پاره به زدي سلی کوم چې دا 1/0/1 دی 2 د پاره 1/0/2 دی 3 د پاره 1/0/3 دی په ریل انوایرنمنت کې دا سلی کوي ښا اسینه چې دا زورونه لګول انټرفیس فاصله 0/1 ورکوي واقع دي نو ته خو ولو ګور چې کوم انټرفیس دی انټرفیس نمبر څه دی نو چې کوم نمبر یا نمبر به ورکوي ښا کانتی انټرفیس گیگا ایتھرنیٹ 1/0/1 سویچ په خر رینج ورکای رینج ورکای کنه انټرفیس رینج یو بس کوم خو رینج ورکای گیگا ایتھرنیٹ 0/1/0/1 نواله د 3 پورې 1 m 2 او 3 یو ایکسس کو سویچ پورت موډ او ټرانک ختم ها نه یو منټ پدې کې وس ماته څه چل کوي چې پدې کې دا ټرانک نشو د انکپسولیشن اټو کې دی د ټرانک انکپسولیشن اټو کې نو زه ورته اوس مين ولیکم چې انکپسولیشن سویچ پورت ټرانک انکپسولیشن ډاټ 1 کېو او سویچ پورت موډ او ټرانک شو بای ډیفالت د دې انکپسولیشن ته نو خو یې شوی چې دا به د آی اس ال والا ټیګینګ لګي کړه ډاټ 1 کیو والا به لګي اوپن سټانډرډ به لګي نو مور ته چې ډاټ 1 کیو والا لګاو بیسټ دا دی د سټانډرډ پروتوکول له دې سچل کوي دی په ټیګینګ کوي په دې لینک باندې د کم ویلین ډیټا روانه ده د چا سره کمیونیکیټ کول غواړي د چا سره دغه کمیونیکیشن کول غواړي چا د بار ډیټا د چا لپاره کار او چا لپاره کول دي دا وشو ان کوي رائټ کوي راشه په دې کې دوه کمپیوټر کې دی یو دوا نو خډيري خو دل غواړي ځکه چې دلته وبګي درې ویلینز په یو کې دي کنه شپږ کمپیوټر باندې کې دی بیا وګوره چې د کمیونیکیشن کیږي کنه خلاصو دې په کیبلینګ وکړو نو کیبل موږ نارمل یو آی پی یوز کوو ها
ګټې لپاره به چې موږ یو وایو دا وایي چې دا موږ بیا نه استعمالوو نه دا آی پی موږ نشو استعمالولی دا بس د ګیټ وې دپاره شو دا کمپیوټر ورته نشو ساین کولی دا د امپلایز شو دا د امپلایز دی دا د ایچ آر دی دا د جی ایم دی دا امپلایز دا ایچ آر دا جی ایم دا امپلایز دا ایچ آر دا جی ایم لږ به فاست فارورډ کو او راوه شو دلته موږ دې ته آی پی ان ساين کو یو آی پی وای ساين ګوډیر نه ښه 168.10.2 168.10.1 गेट वे होगा ना यस सर और ये क्या बना है 192.168.20.2 168.20.1 और दलता बना चुके तब वाई साइन को تاسو بیا په کور کې چې کوم پریکټس کوي باقي ټول ته اسایمنټ ورکړي خو زموږ سره ټایم مسله ده 168.30.2 168.30.1 د دینه پین کوي کم یو آی پی کانفیګ کا چې زما آی پی دا 2 دا پین کوي 192.168.20.2 कम्युनिकेशन की इधर 20 सर 10 नेटवर्क इधर 20 सा कम्युनिकेशन कहीं 30 वाला सारा कम्युनिकेशन होगा 30.2 तो कम्युनिकेशन जमंगा की संग पर राउटर बानी किए दो दासी पदे बानी की हाँ लगा डेटा का वो यार 3 स्विच लगाओ सर जी ना यार राउटर जरूरत होना चाहिए ना दाशो देता मी साइन कड़ी वाई पी यस सर हाँ देता ना ऑटो कैप्चर प्ले बगू सर जी सर دا लेड्री स्विच کوم دی دا سره موږ وین سره کنیکټ کوو हाँ हाँ देना बदा मंगा देता निश्चय पी देता था हाँ देता बेरा बोली वो डिफरेंट VLANs दा बॉस बस पानी कम्युनिकेशन कहीं लेयर 3 स्विच मानी लेयर 3 स्विच पर डेटा और खिला यस सर सर जी लेयर 3 राउटर में कैसे फर्क है अभी पूछे सुविधा जमन सी शो लेयर 3 स्विच बांधी VLANs जोड़ावलू और दागे इंटर VLAN राउटिंग कोल सब इंटरफेस वगैरह दागे चीज़ों और जोड़ावलू सही दा जमन द VLANs आखिर क्लास हो बस भाई इंशाल्लाह नेक्स्ट मंगा दे ऊपर टॉपिक रा रवान दे तो VTP इन सब इंशाल्लाह VTP वाली बात को सही दा نو دا زموږ نن لیکچر او د لیکچر کې منګه VLANs چې کوم اخیره او حصہ واغه منګه ویلا او د دې نه فرست منګه 15 شپږ لیکچر د VLANs په اړه کې شروع کړی وی هغه کې منګه سره ریکارډینګ وکړو امید لرم چې د دې نو زده کړه کړی او دعاګانو کې یاد ساتئ او ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې ملاقات کیږي او دا یوټیوب چینل له زما په دې باندې تاسو تللی شئ هر ټایم کې زمونږ نوي چرته فیوچر کې داسې ټریننګز راځي نو تاسو د دې نه فری اف کاسټ ډاونلوډ کولی شئ دلته ویډیوز هم کته شئ د هغې نه هم ډاونلوډ کولی شئ او بل چې کوم زه به ګورم انشاءالله چې CCNA ټریننګ کله کمپلیټ شي نو دی به مکمل زه یو وینریر فایل کې یو زیپ فایل کې به دغه ټول زه یا فولډر کې د ویډیوز چې کوم دي دا ورواړتم او دا بیا په سرور باندې اپلوډ کوم دغه ځای نه مکمل هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ خو د اپډیټس دپاره تاسو کولی شئ چې د دې یوټیوب نه تاسو ویډیوګانې چې کوم دي ډاونلوډ کړئ زما نه څه د دې ویډیوګانو باندې پیسې ګټم
زما بس صرف دا ایم دی چې زما سره کم نالج دی د پښتنو سره شیر شي. نو دې ځای باندې تاسو کولی چې د لینک نه تاسو ویډیوګانې ډاونلوډ کولی شئ. نه درته دا وایم چې سبسکرایب کوئ مه سبسکرایب کوئ، په تاسو ډیپینډ کوي که سبسکرایب کوئ که نه کوئ. نو دې دا چې کوم دی تاسو په فیوچر کې بیا ویډیوګانې که ګورئ چېرته داسې اپډیټس راځي یا داسې څه ټاپک نوی پکې راشي یا که زموږ نه پکې یو ټاپک نیم پاتې شی په ټریننګ کې، نو بیا هغه موږ ګورو په فیوچر کې په دې یوټیوب چینل باندې چې کوم دی په دې باندې اپلوډ کوو. نو بس دعاګانو کې یاد ساتئ او کار کوئ، سټډي کوئ او پریکټس ډېر ډېر کوئ. الله حافظ.